ما سره ظلم صلاحی دا زیاتای صلاحی دا یو ما سره نه بلکې ټول مروتو تای سپکا تورا زیاتی خبرې ما ته کړې دي چې دا کوم تکلیف ما برداشت کاوه دا مې ټول په کوم سر ما برداشت کړ ما ورته ویلای چې که زه بې وسه یې نن تا ته زه لاس تړلی پروت یو ته ما کوم ته رد بد مه وایه که بیا رد بد وایې بیا ما اوله خو کوم یې بدنامه وه ما ویلی ما به مروت ما نه به څه شي پته وکړي ما ورته ویلی چې زه کله خلاص بیا به زه تا نه دې پته کوم چې مروت چې داسې کس تا کنه چې تا نه پته کوای شي که نه شي کولی بل دا خبره ده چې دا چوره مشران راغلي دي زه دغو شکریا ادا کوم چا ما ته کالونه کړي دي چا ما سره رابطې سلی دي دغو ډېره ډېره شکریا ادا کوم چې دا کوم دلته درانه مشران راغلي دي دغو شکریا ادا کوم بلې چې دا کوم ایس ایچ او ما سره امداد کړی دی ما آواز اوچت کړی دی دغو په اول په سر سترګو دغو له ډېره ډېره مننه دغو شکریا زه ادا کولی نه سم چې زه څه وکړم زه د ته په کومه ترتیب چې ورغلی وه د کومه ماته هغه راکړه شلواله را کړه چې چور شلواله د شي کېدا غد ما ترا کړو بیا ورته ویل چې ما ته به داس نه وای چې ایس ایچ او خان جی به ما ته نه وای ما ته به وای چې لکه تر خپل زده تر یو ویل چې زه غریب سړی سره زه ولاړ یم تا سره زیاتای سلای دا ظلم سلای دا بدل به زتر تاخل چې هر چې چرنګ وی ته ویل دې ته خپکه رما بل دا خبره ده چې دا چور مشران دي دغه زه شکریا ادا کوم بل دا سغه خبر نشته دا چې دا کومه خبره سلی دا ما سره پنه جای سلی دي شو ناجایز سره سلی دي دور ناجایز درې ورځې په ما ناجایز دا تشدد سلی دا دوه غنټې سبای ته دوه غنټې مشام ته کوټې کمرې چې بای ګوشي بند کړی وم خو نه د یوې روپۍ ګنانګار وو نه مې ګنانګاري کړې وه ټول ثبوت هر شی ما ورته تیر کړي وو کوم کس وه د ته معلوم وو کس ورته جواد وو چې کومه خبر کس کړې وه هغه ورته جواد سو خو بقایا ده په ما الټه الټه نظامونه لګول چې دا خبرې به ته منې ما ورته ویلی چې زه دا خبرې هلته نه منه چې ما په سر کله ته ما چا چیر دی یو کارتوس تر باندې ضایع کېږي که نه زه به بیا داسې نه ووایم چې زه دا ما دا خبر کړې ده د ډېر دالې دالې وکړو چې کله زه تاڼې ته پیش کولو ده ما ته وویلی چې دا الټا بیان به کوې ما ورته ویلی چې بالکل زه به یې کوو چې تاڼې ته لاړم ما ایس ایچ او ته خپل بیان شروع کړ ایس ایچ او چې ما بیان واروې د ایس ایچ او خیر دی ورته او نامداره سړی دی ښلی سړی دی قدرمند سړی ده ما ته سی خا ډایرک خبر وکړه چې هغه ناظم ته ورته ویل تر ایسا موبایل ونه واخص سی کا حوالات ته بند کو بل دا خبر ورته وکړه چې ته خو وای چې دا جرمدار دی مجرم دی مجرم ته چې دا چرنګ دته د سزا ور کړی دا سزا به دته نه ور کوله مجرم او ول به ما ته پیش کولای که بیا چیرې مجرم ما به پته کړی و چې ګننګار او ګننګار نه و تا په خپل د باندې هارای و تیر کړی دا په ما هارای و تیر کړی و هار استړې ستومانه و راتن ما برداشت کړی و بیا چې کله دا ایثار سو د دا خبرې ورته تیرې کړې چې ما خو نن تا ته غل راوستی ما ته خو به ترټي میلاو کېده دوباره د زه حوالات چې بند کړه خو لکه ما سره ډېر زیاتای سلی د هوا مو ته دا وایم چې نن خو ما سره د سبا به دغسې بل غریب سره کېږي بل سره به کېږي بل سره به کېږي چې چوره چاره وسه کېږي که نه دا نن ما پره ودرېږو خلکو عوامو پره چې تاسو ولاړ یو زه تاسو سره ولاړ یم چې څرنګه تاسو خوښوئ هغسې به خدای خوښوئ هغه باندې به زه ته ولاړ یم کوم پاره زه سر ورکوم اوس نه ورکړی دا بیا ورکوم دا خو لا وزیر ده چې بلر چې کېږي که نه بل ته به ما دا خبرې چې مروت په زه چېرته سر ټیټې نه کړه په خپل کوم باندې زه سر ورکوم دا خبر مې اوس تا بیا مې ده یوه بله دا خبر کوم چې دا ایس ایچ او سره ما سره چې دا کسان چوره دلته راغلي دي لا ناستې مشران دي چې دا ما سره لږ کې لاړ سي دا ایس ایچ او لږ کې شکریا ادا کړو ډېره مننه زه ادا کوم ما سره ډېره غټه شګړه اوسله چې دا ایس ایچ او ته لږ په درنه شر سره لاړ سي چې د شکریا ادا کړو ډی آی جی ته ورسو دا خبرې معلومات وکړو که دا کیس چې معمولي داسې غلطي سلی چې لار لیکي چې لږ کې موږ دا کیس پور سخت کړو چې د سړي ته سخته سزا میلاو سي چې بله وجه داسې بل کس ناجایز وال نه کوي ناجایزه فایده څوک چانه نه اخلي نه ناجایز بیانونه په کوي دهشتګردي درې ورځې داسې کړی وم که نه چې حالاتو نه یو خدای ته پته وایو ما ته خو ګنانګار نه وو چې سخته تر منډې راسي دا درته وایم چې هیچا سوال ګزاري مه کوو یو خدای ته سوال کوو چې خدایا ته مې یي چوک مې نه یو خدای ته مې سوال کړی ده چې خدایه پاکه ته مې وینې نه مې پلار یاد کړی ده نه مې مور یاد کړی نه مې ورور یاد کړی چې ما سدرای سي ما دې خلاص کړي یو خدای مې یاد کړی ده چې والو ته به چلموله ما به کلمې تېرې کړې چې خدایه بېګناه سزا راکوي ته مې وینې داسې بجلۍ پړک غوندې دی پچې چې واته چې څرنګه زه تنګ کړی یا ذلیل کړی هغسې دای نن تنګ سو ذلیل سو استومانه دی خلکو مین چې بې عزته سو رنګ بدی سو چې دا کوم مشران دي دغو ته زه دا اپیل کوم چې مهرباني مو به یې ډېر شکریا مو به ادا کوم کیسه خو داسې جوړه وه چې کوم کس د سره وو په ډیپټي چې 18 تاریخ باندې کس دنه لاړی د سره بل ګارډ وو زه ډرایور وو سره بیا یې ورته ویلی چې ما تنخواه کمه ده زه جو په دې تنخواه مې ګزاره نه کېږي
بیا د ورته ویل چې بادشاہ سعید الله ډایغه کس په 18 تاریخ باندې زو د سره گاډی چلاو بارګین بابان او سبای تبا لاړو بیا به مشام ته تلو کور ته بارګین ته برالو هو ګنټانی مو بچین است بیا مو بارګین باندې کو یغه بعد چې 30 تاریخ سو په 30 تاریخ باندې سبای ته چې د سره رااله کور نه رالو گاډی ته ما گیټ خلاص کچ ما شټر ته وکتل شټر ماتی تاله ماتی دي زنور کوزه د ماو تل چې ناظم صاحب دا خدغه څه کیسه سره ده ما ویل چې کیدای شي کنه چې تور کوسه 25 لاس ولګوي سبا ته په جواد سي کنه وای بچي دا خو ته وی په شه دا ور کوسه دوی ویل بس خیر د گاډر نه نه باسا خدای به خیر کی چې گاډر مینه نه باسا ما و دراو دا دو درې ورځې د خاموشي وکړه نه زه خبرونه چلا شو دی لا بد دی دوباره چې دنه کوم کاس تلا و یک تا ګنټې کړه په یغه فیار کټ کچ فیار کټ کوي ورته ویلا چا او جرمدار دی ما د سامان را وړه د ما سره خبرې ته چې نه د کوم کاستاني ولای دا بی ګنا دی نه دا کیس کړای دی اما ته دفته دا تنگول ورکو په ناجایز وال ما ورکوا د ما تر هغه ای غار شای او ته ومنل توپک ورته ومنل بیټری او ته ومنل او تر ما سره خبر وکا د سر عدالت تانه چې خبر وکړه یو توپک او ته واپس کو شپږ لک روپۍ ضمانت سره چې شو یو خرج کړو ایدا سه خرج کړه او د ورته ویل چې اغه زته تر واپس کوم د 14 لک روپۍ تاسو سره ضمانت جوړو چې کله زه اغه توپک تا ته واپس کړم به ماته ضمانت راکې چې دا د کله دوه ته واپس کړو بیا ایګه بعده ماته دای راغی په شپې باندې ماته دوه ویل چې ته چوای ته خور سره ماته خو یې ویل دي ما ورته لچ ناظم صاحب زه تر توان چې زیاته 20 روپۍ ګننګار نه یم اګه به ګنا ماته سزا ملو کیږي مرګ راځي زه قبلون خو ګننګار نه یم کچیر زه ګننګار ما جان چې غلا لیدل بیا زه وتا اسلا رنګ می ترپ کوه اسلا تکلیف می برداشت کوه سدا وان به مان خړل خو ما جان چې غلطی نه لیدل ما په جان تکلیف تیر کو سخت می وڑار شمه وڑا د ماته ویل چې بس تینه منی بیا خو زه زور اوره وزیر تا ته پته ده چې وزیر ولای ور روپۍ چوک نسی خړلای ما ورته چې خړلې می دانه چې بیا تر باندې منی کنه بیا دا سډیرو سره سلی دی بیا زه یو غریب سړی به ما سره وسی بیا چې شپه تیر اسله سبا ورته زرو باسله دایره غا چای مې مو وچلا ما ته ویل چې څه خبره دې د بیان دې بدل کړای د کاغه د مل ماغه بیان دا چې مرګ راځي ما باغه بیان شي زه ګننګار نه یم دوه ویل چې شاپ ورته تو ویل چې پډیر واخلو لاس ور وتړو شنه سخت سخت سزا را کړ درې سره کولاړو ما چې چور برداشت کولای اسلام ما دې یو ستړای سم ورته چې زه نه یم ګننګار بیا به ویل چې مروت په دې چوک پتو کې ما وتل چې نور کوم پسې مې خبره ما کوه ما ته وای ما ته زه دې الټا چل مولای چې زه کچېر لاس مخلاص ومال تا لاس ته پنچا د ما باندې شه دوه می ولای بیا ما ترا کې درې واړه په بل مخه دا سې نه کېږي چې لاس دې تر نی ولې د خلکو مې چې په شپ په تکلیف ور باندې تیر کو بیا دوباره چې دوستړي سره درې واړه دا واړه شپ ټیټ را کړ چې دا چرنګ ویډیو چې دی دا خدا سې وګڼ چې یا 30 سکند یا 40 تی خو دا وال ما ته خدای دا سې کړل کده وګو ګلاس چې وچه اتیرې کې دا په وجود باندې زدا د وښ پلاړه شبه ادارا شبه برابر کومې دا سونه ویلا چې ما وال خړلې دي خو په ناجایز او چې په جایز ما ترا کړې وای به ما دا ځنه و باندې به ما ته دا ګیله درې دلای چې ما یو کار کړای نه و د ته شای ثبوت سو شای واخست سړی سره خبر وکړه دوباره په ما الټه الټه نظامونه لګول چې تب په دغه ګوان تیرې چې دا ما ترا غلې او ما ته نیمه سره کړې ما وتل چې زمړ سره به دا خبر کتی نه وکړو دوباره ډېر خبرې ما ته وکړې چې تاڼې تر رول په دغه ورځ ما ته دا خبر کوله چې تب ورتاي چې زه مجبور کړم د غدرې کسانو چې ته ما ته سیډی راکا زب تا ته نیمه حساب شي درکو ما وتل چې بالکل زب تا سره منوالې چې وال ملي دلی او تکلیف ملي دلا ما د سره ومنل چې سوچو ته ورننه وتو سوچو ته ما وتل معلومات 2 منټه خانجي دای دې بار اوزي چې 2 منټه دای بار هو ته ما د تا خالی خبر چې تیر کړ جان مور ښکارا کو باسیغه خبرې پرېښلې څخه دا ډاره کواله تک چواله ته کدو ورته ویل چې خانجی ما خبر واروا یو تل چې خبره دې دلته ختم سلی چې تا کله د ته سزا ورکړې د ته په خپل قانون دې جوړ کړای دا بل دا سه خبره دوه کړې چې ځکه قانون چیرته د قانون پیدا چیرته د چې ځکه قانون مننه دا ویډیو چې کومه د جوړ کړې و دا د مقصد پر نه و جوړ کړې چې د فیسبوک ته چې غولا دا دغه سی یو بل غریب نه جوړ کړې او ما ته ورغه ولا یو ته دغه سزا ورکړې و چې د کله ما ترا کوله بیا ما ته ورغه ویل دغه سزا به ته خوري کوه د منله خو ډیره شته کنه منه دغه سزا به ته خوري مازی بالکل خورا مازی دې سزا ته تیار خو زګننګار نه یمال خدای می ویني هغه سزا ما ته راکړه چې کومه بل ته ورکړې په یغه دغه سزا ته راکړې او غریب ډیر ناری سختیګان یغه ته تیرې کړې وي خو هغه چې ویډیو د بدنامي د لپاره جوړه کړې وکنه ما بدنامي دا سه کوله چې د فیسبوک ته نور کوله خو چې د سره سبب بل ملزم دغه سه مزدوري ته ورغلا او بد د ادم فیګان ور کوله چې دغه خبر ده ما ته پیسو ډیمانډونه را کول پلار ته وای چې چوره پیسې بدر پسې راري چې زه تا خلاص کوم ما او تل به غیرت به یا غریب به یار شای به خود سره روپی پتا ما من دی آرام اس چې زتا ته پلار ته وای ز پلار ته سوال وکړ چې ما په پیسې را ما یو روپی به ما ول په جیب نه خزوي ان به در کو
دوی ویله چې والی پیسې نه پرې کوي ما وتله چې بې ګناه چې ګناګار وای بیا به تار ته ویل نه ما به تا ته خپله ډیمانډونه درکول چې پیسې غوښو چې زه جان خلاص کړم دوباره چې بټوې چې مې 2000 روپۍ 2500 روپۍ وې ده ما ته هغه ارنه واخیستلې ویلی چې زه به کړایي په وخورم زه په دوالو حالات چې ما په سترګو وش کې راتلې ما ورته له معلومات تر بخښ کې کړایي په وخوره چې تا ناس په ډاک شي مال غریب سړی دغسې هغه دای چې یو ویرې تر ما جېبه تر ووتې ما تر بخښ تي خواس مې ورته کړی ده مینا زاري مې ورته کړی ده ورته له مې چې خون مې تر بخښ ته خو دا سزا ماته مرکه په ناجایزه چې دا کوم ترتیب یې دا کومه ستړی ستومانی ورباندې وکړه دا یې ټول ما سره په ناجایز کړي دي زه دغه انصاف غواړه عوامو ته وایم حکومت ته داخل کوم او بل دا ایس ایچ او سره د ما سره دا کسان لاړ سي مشران چې لږ کې دا ایس ایچ او هغه ادا کړو شکریا یې ادا کړو ډېر ما سره ډېر هغه وکړو ډېر نه ډېر شکریا یې زه ادا کوم او بل داسې خاص خبره نشته دا ډېر مهرباني چې دا کوم مشران راغلي دي ما ته موبایل ته ډېرو ګنټې راغلي دي چا موبایلونه مې چې کړي نه دي دا په میډیا ما خبرې وار وو ما نه خفه کېږو ما زه داسې چې لږ کې سره مصروف غوندې واړه شکریا ادا کوم نور داسې خاص خبره نشته.